بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو ملګرو زه فرزانه خان او پروگرام دی شال ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم په داهې لچ تاسو په ټول روغ جوړ او خوشاله بیاس نه صرف په پاکستان کې د پاکستان سچلی لري ملکو کې استوګن دي اغه ورونه دی یو ځل بیا زما له خاصه او د خیبر ټول ټیم له خاصه د مینی او د اخلاص ډک سلامونه دي قبول کی ګرانو ملګرو لکه څنګه چې موسم اچانک ډیر شایسته سو یو ورخه ګرمي رالې د ګرمي ورسته یو شایسته بارانونه او د بارانو سره شایسته یخ یخ هوا وی چلیدلې نو زه ډیر زیاته خوشاله وم چې چلو بابا یو ځل بیا په کوټه کې چې د یخ موسم شروع سو حسیم ډیر زیاته خلک ترانم لګول شروع کړي او د دې علاوه کوټونو گنجان چې دی هغه مغه کمزور خلک چې دی هغه راويست استعمالول د پاره ګران ملګرو وی چې د انسان د زړه موسم چې شایسته وي نو ټول دنیا شایسته ښکاره کیږي نو هغه ورځ ډیر زیاته مطلب خوشاله وم چې یخ موسم دی لیکن په هغه ورځ باندې یو داسې میرمن سره زما ملاقات وسو داراله خصوصي زما سره خبره کول دپاره چې هغې ماته ویلې ویل زه ستاسو خواست کوم د پروګرام په ترو باندې دا میسج چې دی زما هغه ورونو ته هغه پلرو ته ورورسوئ چې څوک چې خپل د لونو سره ډیر زیاته زیاتی کوي لونیم د زړه غوښې وي وایي ولې داسې زیاتې کوي نو ما پوښتنه ځینې وکړئ چې وایي ستاسو څه مسله پېښ شوې ده نو د هغې ماته دا راته وویلې چې زما عمر تقریبا څوارلس کاله لا مطلب پوره نه و چې زما پلار چې دی زه اووه لکه روپۍ باندې زه و شپېته اویا کالو سړي ته زه یې ورکړلم په دې ورکړلم چې زما ورونه مسکینانو زما ورونه ودونو کوزدې زما پلار چې دی هغه کوله وای زه چې ورغلم ما ته دا نه وو معلوم چې واده چېشتې خوشحاله وم څه جوړې کالي میلاوسولې نور خو هیسې خاص دغه نه و نو وای بیا هم پلارداري مې ښکاره کوي خپل یو ژوند مې مطلب یو څه عمر وای اوس دا ټایم د دغه عمر چې دی تقریبا دوه ویشت درویشت کاله دی لیکن هغې ویل ته زما مخ ته وګوره زما په مخ کې د وخت له مخه ګونجه پیدا سو په دې باندې چې زما سړی ډېر زیاته عمرو سړی دی اوس تقریبا اتیا پنځه اتیا کالو غدی هغه په ما باندې ډېر سخته شک کوي شکالی ما غونده سر مجمنزه شغت غټ ګول کالی وا غونده پړنان په سر کا خپل ځان سپین سرې جوړ کول دینی چې دا مخ پریم زی وی وی ز انسان نه ما زما زړه نه غواړي چې زه شایسته کالی وا غونده ما یا ز صفا و ګرځم د دې اختیار لانسته نو دې خپل سړی ته دا ویل ویل دا ټول پابندیز ما سر پستر ګمان لیکن یو پابندی اول وار په ما باندې دا و لګوه چې عمر بر به زه خپل ورور ورونه او د پلار کور ته به زه نه ځم دا پابندي په ما باندې عاید کړه ویل چې دی دوی زه دا ته را خرڅ کړلم چې لکه زه یو فالتو شی یم خپل زامنان د خاطره لورې خرڅه کړله وه په هغه باندې خپل زامنان ته کوزدې ودونه وکړلې دوی اوس په کورو کې سره خوشحاله دي لیکن زه خپل پلارداري ښکاره کوم ګران ملګرو د دې په هکله به ضرور موږ خبرې کوو ضرور به خبرې کوو ویل چې دی زموږ په دا ټولنه کې اوس هم داسې انجونې شته چې دوی خپل هغه کم خواهش اسلام چې کم اجازت ورکړی دی چې د لونو اجازت او د الکانو غ د لونو غ دا اجازت واده باندې اخیستل کیږي د دوی پسند لازمی شامل کیدای سي لیکن اوس هم زموږ د لونو سره دا ظلم کیږي ګران ملګرو د دې په هکله به موږ غایږو ستاسو تړون زما لپاره ډېر زیاته ضروري دی 08128333 باندې تاسو موږ ته ټلیفون کال کولای سئ یوازې نه یم ناست ګرانو ملګرو زما سره پاکیزه خان خور ناسته ده رومي خان خور ناسته ده سازین خور ناسته ده نو موږ ټول ته ښه راغلاست وایو او هیله کوم چې په دا باره کې چې دی اول ځل پاکیزه زه به یو عربه ورسم رومي خان خور له به زه ورسم رومي خان خورې دا د چشي په مشکي یا د لونو محبت پورته سوي دي یا د تعلیم کمی دي یا موږ اسلام موږ هغه طرف په اسلام باندې سر نه دي خلاص کړی چې په لونو باندې دونه سخت ظلمونه ګوره فرزانې د خو زموږ د معاشرې ډېره غټه المیه ده ډېره بیخي چې څونه زیاته د دې موږ مزمت وکړو هغه کم دی دا چې دی ځینې خلک دی ته چې دی زموږ د کلچر زموږ د ثقافت حساب ورته وایي چې نه بابا دا خو موږ پښتانه یو او دا زموږ د کلچر حصه ده دا زموږ ثقافت دی او دا رنګه خبره ده بلې خواته چې دی بیا چې ګوري ځینې خلک ځان بچاوانګو د پاره دی مطلب دا زموږ یو زموږ کمزوري دا ده چې موږ یو غلطي وکړو نو بیا هغه غلطي موږ خپل په ځان نه اچوو کله موږ هغه راواخو په مذهب یې واچوو کله موږ راواخو خپل په معاشرې خپل په کلچر خپل په ثقافت یې واچوو کله بیا موږ راواخو خپل په مشرانو یې واچوو چې یا دا خو وختي څه دا رسم چې دی دا دغه رنګه دی او دا به دغه رنګه کیږي لیکن هغه کمزوري زموږ دننه نه
اور دارنګ نه دی چې دا ټول مطلب دا هغه ګرد خلق د غرنګ دی ظاهر دی ټول خلق د غرنګ نه دی خلقو کې فرق هم ستا هغه ځینې خلق دارنګ دی چې د کوم مثال تا ورکې نه هغه کېدای شي اول هغه رقم خلق چې دی هغه قسم خلق چې دی هغه لږ تعداد کې زیات وي لیکن اوس د وخت سره سره د تعلیم سره تعلیم بعد چې موږ کې شعور را لې شعور سره سره خلق چې دی مذهب ته خپل اسلام ته چې دی زیات خپل وینګ شروع کوي بجای د دې چې زستا سره اسلام ډیسکس کم ستا سره د اسلام پښتون حکم ز خپل خپل کتاب وایم ز خپل قران شریف وایم خپل د قران شریف تفسیر وایم ترجمه وایم نو زما په دې شان باندې سر خلاص دي اغه ډیر نظریات ما اغه ډیر زما تھیوریز چې ما غلط ما ته پیش سی وی ما ته غلط ویل سی وی هغه بز ما ته ډیر حد پوری شدی ختم سی نو اوس چې دی په دی کی دا چې کوم زنان ته تر غلی و مش د دې لپاره ډیر زیاته افسردا یو ډیر زیاته افسوس کو دوک کو لیکن اوس د دې تعداد ډیر زیاته کم شوی دی ډیر زیاته کم شوی دی دا رنګ کیسز غا ک تر واخې دا غټ ولورارم اوس لیش دور درازه لاکو کې به اوسم هی دا زنان چې بخي ګټه نن سبا کو ډیر زیاته کم دی مطلب ډیر زیاته کم څه کم لس لکه بالکل کم څه وای دی کم څه کم لس لکه اته لکه دو لس لکه پنځه لس لکه دا کم څه کم دی بالکل نه لیکن هغه خو په دا حواله دی نه چې ظاهر دی کرنسی دا هغه حواله څخه ته پور د سور دی کیږي بالکل صحیح خبره لیکن چې وګوره اوس زمش په پښتنو کې دا شعور ډیر زیاته راغلی دی چې اوس پښتانه پلارون او ورونم دا وای چې بیا مش چې دی خپل د بچی د پاره خپل خور د پاره مش ولور نه خو مش پیسې نه خو ها شي چې مې سيټ دی چې مې وکړ دی چې مې ورکوي سو هغه مې ضرور د دې د پاره کو لیکن دا شي مې نه کو نو اوس خو ډیر زیات په دې کې چې دی ماشاالله تبدیلی راغلی دا او امید دی چې مختبم دغه رقم چې پروګرامو نظر ته کو او دغه رنګ زنانی مش تر ازي او دا خپل حوال رتوای او مش دغه رنګ خپل د خوند سر خپل دورونو سپه دا چینل باندې دا ډیسکشن کو نو ان شاء الله د نور کوششو سره یو دا کوشش به مطلب د دې کمی کړه پوره رسوم زه یو خبر بیا زموږ تر ورونو تر پلرو پورې رسوم هغه دا ګران ملګرو چې خاص کر زما ورونو چې تاسو تی دا وایس چې موږ د انجلی سم پښتنه کړی ده تاسو کم ټایم پښتنه کوي تاسو له جندازه ولګوي ډوډۍ خوړل سوي وراره غلي ار کار ختم سوي دو درې کسانو سره ملا راسي پښتنه کوي ستا قبول ده ننجلی کوم حالات کې بدا دا وایي چې زما نه ده قبوله دا به ورونه ته ګوري دا به خاندان ته ګوري دا به عزت ته ګوري دا به ټول شان ته ګوري که د دې پسند نه پسند نه دا قبوله یې دا ته اسلام نه وایي بالکل ته دا ټایم پښتنه سوري فرزانه دا هغه پښتنې سه اول خو یعنی ته دا وګوره نه چې ته دا غي سرپرست یې که ته پلار یې که ته ورور یې نه اول خو ته خپل دون ظالم څله جوړې چې تا دا رنګ سړی دا رنګ بندا غي د پاره خوش کړی دی نو د هغې پسند خو د هغې خوښه خو ظاهر دی بیا په هغه یو سټپ بعد کې راځي اول خو زموږ معاشره خو هغه نه ده چې یعنی یوه نجلۍ به خپله ولاړ شي او خپل په خوښي به یو سړی خوش کړ دارنګه پښتني ټولنه کې نه ظاهر دی زموږ سرپرستان ستا زموږ پلار ستا زموږ ورونه ستا مشران ستا د هغوی د رایې صدار شي کېږي بالکل نو اول خو د هغې د پاره ته خو پسند خو ښه پسند بالکل سلیکټ کا هغه ټایم خو ته یو شرعي حق دی ته ورکې چې بای یو شرعي هغه ادا کوي فرض ادا کوي فرض ادا کوي هغه ته پښتنه نه کوي هغه یو شرعي فرض ادا کوي چې نکاح د پاره کم ضروری دی بالکل بالکل پښتنو خو ګسره دا غې سره د ډیر اول سټپ دی او دا غې سره اول بیا دا سټپ دی چې ته یو سرپرست ته تبلا پلارې ته ورورې بچي پتا اعتماد کړی دی اغه ست د کور ست د فیملی حصہ ده ته څنګه دا غې د پاره دا ډیسیژن دا فیصله کوي سي بیا ظالمانو پل لونی خود واغوي بالکل زه خو درته وایم زامنانو باندې خو لا زه دونه یقین نه لرم لیکن ستا ښه زامنانم ستا زه دا نه وایم چې ښه زامنان نسته لیکن لوني خو چې تاسو څومره ظلم هم په وکئ تر اخر تر ساته دا لاس پورته کړی زما مور پلار وبخښئ د مور پلار د پاره چې دی دا تر مرګ تر ساته دعا کوي نو دا هغه څه ظلم چې دی ډېر سخت زور غواړي پاکیزه خورې زه به یواره د دې اله والو کوم د سازین خورا اله والو کوم جی سازین خورې خبر داس د ما داسې اورېدل چې تا ریاض شروع کړی دی سندرې دریتا واده لتل لیډیز جات بدلی دی ویل دی یا بالکل فرزانه موسم مطابق موسم چینج سولا برت زمرال او زما کښنی غلطی دی چې ما ورزی وخړل په ورزی پر سیر چې سړی وبم وچلی
نو زاد ناس سانتم په مارچ شروع سه چې ګرمیان را لیدي خوشاله او مرته ګولې والا به هغه دا نه چې زما غارم چې د انفیکشن دی سوار ټول چې ته یا پرشن وکم مالیا زخت ملا چې د نسم تړلې بیا کارونه ډیر وی بیزی هم نو دره دوی میاست درې میاست څوک بیډ رست کوي نو له دا غوړي چې د ستوري اپریشن هم درې میاست بیډ رست غواړي ظاهري خبر ده ډیر نازک یعنی تبا یعنی آواز به خیال ساتي زما د خور زما د خیال ساتي یعنی سور شین زما خیال ساتي سازین خو زما د خور د لور استونی اپریشن نو سوغات هم کوم ډیر کښنی ولو دوه مور زم لاړه مستنی لچ و مکه پیدا ناس او ټایټ د اورزی او غشي اچول هغه بالکل هغه جلا خبر ده سوز بونه کی آواز دي چې زما خو خو چې د ان جی اوس کار دی یعنی سپیچ وین دی دا بریف کوندې په دغه کې چې ډېر غټ आवाज کې هغه کې دي چې نه نو سنن پروګرام هم دی او زه د خپل ګرانو کتم سره خبرم کول غواړم خو لیکنه غار چې د اجازه نر کې ګران ملګر موږ ور بس دا ګرم بو کې بل اجمال ور بو چې دا بالکل رات پراته دي دا بو کې غاړه نش صفات نو هغه پوری ګران ملګر یو بریک تیار دی راځي چې بریک خواته ورس جی ګران ملګری یو ځل بیا په پروګرام کې تاسو ټول ته شراغ لاس وایم 08128333300 باندې تاسو مشته ټلیفون کال کولای سي یقینا یو ټلیفون کال چې دی هغه بو ګورو هلو السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ته مو باندې ټول کبد کې دي تاسو الحمدلله دا الله احسان دي تاسو څنګه شیاست او څه پاتم باندې تخپل څه ته به څه دی الحمدلله دا الله احسان دی جی خور تنن سو ال غارستان نو او د کوم زیسه ما نو چې روزه دا او د اجمل ابون خور الله یو ما شا جی خور سو ال غاری دا بس ما تا را پته مالي ډیر خوند راکې ډیر ډیر مننه لیکن ته خلج مطلب مش د ټاپک په باره کې خلج وغایې جا بالکل زبردست خبره دی وکړه لا فی رزق خوري واقعی می بلورونه دومره زیات سولې چې هلکان چې دی هغه حیرانه پریشان دي چې څنګه موږ به مهنګایم دومره زیاته ده باید چې دا ورته وایي پاکیزه خور لزم پاکیزه خور جی نو ولور په متعلق غایې ځم طالب یا چې د فارو خندل نه نه اول ګل ته نه یو خبره ده نه وای ولور څه زیاته دا شدي چې بیت استاسو سمره مطلب واسطه تاسو انجلی پوره کوي او سي په دا نه خبره ده دا کم جنو زموږ ټاپک دی نو لازمي خبره ده دا سیستم چې کوم روان دی کلی خواته هم سب مشارکې هم دا شایسته او دا هغه خلک چې مطلب یو خو ان ایجوکیټډ وی ټی دنو بالکل یو شی اویرنس نه او رغه باوجود لک چې شو ته پر سر چورکې زه یم دا لک اوس زما رور چې دغه غنجلې وکړه پس دا غنجلې چې دغه مشرو ورته سري او سري چورته وای دا شی چې دغه مطلب ډیر زیات غلطه سبا کې مطلب یو رو مطلب کورال راولار سره د انجلې سره ځتی وکړم لازمي خبر د ستا چې کومل ور پاکور کې ور کول سره دا په باندې ځي نو دا ما خپل ما ورې دلی دي چې مطلب مور خپل ورته چې ما په لور باندې ظلم کیږي ته خپل ماینا پوکا مطلب سٹام شنګر سره کیږي چې به ته به داس یو مطلب برکت نه کوي یا وان پټن شي دغه پټن کوي کنه دې باوجود هم دا شان شي دغه مطلب ان دي دا بالکل لکه چې ما مخکې د ټول مال اویرنس چې وی لازم خبر ځم یې سوکم دا چمنې کوله او مطلب سچويشنز خیر کیږي کیږي لیکن دا شي شي دې مش چې کوم پښتني چې کوم سیمه نه پدې کې مطلب به ښه ذات دی دا یې چې دې جست یو واده وکي چې څنګه پیسې پیدا شي نو دې درې سلور ودونه چې دې هغه کوي سونه چې فیشن دی دا یې شار فیشن کوي سي نو اوس نه معلومه چې دې پدا ودو کوله خوشاله کیږي یا دې ته فائدہ رسیږي وای چې ما ایکو نه کو چې وا دیوا کله بس پاغه ځت شکر وای چې نو څه شي دې سی وای ته پر سره ودونه کې لګیا پسې دا چې کوم د ولور ټرند جوړ شوی دی مش ما کې خبرو کې زیات تر زیات پنځه لس لکه شل لکه دا مته نورمال دي بالکل او په کلی سایت ته چې ولار سم لازم خبر ځم معمولې یو انجلی به دونه نقش صورت
دا نه مطلب نو شایسته هم نه لیکن د دې چې کوم ولور د کور والا چې دی غیش دا تقریبا 20 30 لاکھ نه دا مطلب بيخه زیاته ده نو الله پاک اوس کړ دې چا نو څه معلومه ده چې مطلب دونه شایسته دي لاسمان کښې څه دي چې مطلب نه کارنده به وي که به نه نو هر سړی وایي څه پاک خبر کې دا دونه ولور د پچیش باندې شی دي نه دا دونه ولور پچیش باندې شی دي رومی خان خوري دا خو حسیم ډیر زیاته کیږي چې په 100,000 روپۍ باندې چې د انجلۍ یو ډیر غټ عمر سړی ته هم ورکړې دی داسې ستوري ډیر زیاته راغلي دي که 100,000 ولور اخلي که 10,000 ورول اخلي نو لازمي خبر ده دا چې کوم سړی تور کوي هغه سړی به مېرمنې چې کومه د هغې ته مطلب دا شرط هم چې ما تا د پردونو پیسې ورکړې دي او ته په ما دور باندې خرڅه کړې مطلب په 100,000 روپۍ باندې په ما یې خرڅه کړې نو زه هم ولور ټرینډ باید چې ختم شي لکه زموږ چې کوم ورونه دي خوران ماسټرز پاس نه رومي خان خور لازم رومي خان خورې ما دا هم اورېدل دي چې چا چې ولور ډېر زیات اخیستی د هغوی قدر ډېر زیات وي او چا چې ولور نه یې اخیستی هغه بیا قدر وي ګوره ته خو نو دارنګه مه کوه ټوله په یو لاین کې مه دروه نه دارنګه ګایون هم شته دارنګه ځینې کورو کې ځینې ځایو کې هغه د پاکیزه خبره ده چې مطلب څوک چې شعور نه لري ذهني طور باندې ډېر پسمانده دي ډېر شاته دي هغه کورنیانو کې شاید دا خبره شته چې هغه به دارنګه سوچ کوي لیکن که در حقیقت ته وګورې نو دارنګه ډېر کم دی دا اوس نشته دونه اوس د پاکیزه خبرې مې ما اورېدلې نو په زړه کې مې ډېر زیاته دا خبرې څه خوشحالي راتله چې زموږ چې کوم نوی نسل دی نو ظاهر دی پاکیزه ته خو زه نیو جنریشن وایم زموږ چې کوم نوی نسل دی د هغوی سوچ دونه ښایسته دی او دونه ښایسته سوچ څه دوی ګایېږي او دونه ښایسته خبرې کوي مثبت دوی کې ډېر زیاته مثبت انرژي ده هغه زموږ د معاشرې د جوړونګو دپاره ډېره زیاته ضروري ده او بله خبره چې زه ګورم مطلب دا زموږ اوس چې کوم نیو جنریشن دی هغه ډېر رښتیا رښتیا ګایي ډېر فرینډ باندې بهیې دا شی دارنګه دا شی کوي دا رومي خان خورې ته خو دستي بیا خطا وځې نه په دا خبره باندې دوی دا خبره کوي چې باید چې ولور نه واخیستل شي داسې مطلب ډېر زیاته چیش دی په هغه کې ته یقین کوې اوس که دغه نجونې مطلب ودونه تیار شي دستي اول واره ډیمانډ پېښوي زه دا غواړم فرنیچر دومره مهنګه به وي زیورات دومره مهنګه به وي فلانا دا به دا خلک له کوم ځای څخه راتلي لیکن زه دا وایم خو زه نه منم چې چا به ویلي چې زه صادقه لیکن زه دا وایم چې ګوره څرنګه چې ته پرورش ورکوې څرنګه چې ته تربیت ورکوې زبردست خبره کوم کار چې ته وراچې هغه بوټی به راپورته کېږي هغه درخت به لویږي نو که دا زموږ نیو جنریشن چې دی مطلب که پاکیزه ده که ایکس وای زد هر څوک وي نه که هغه دارنګه ګایېږي نو هغې دا شیان کتلي دي په معاشرې کې هغې خپل په پړوس کې رشته دارانو کې آس پړوس کې همسایګان کې ځینې دارنګه کیسیز کتلي دي د هغه اثرات چې دی هغه کتلي دي چې د هغې په فیوچر کې بیا څه شي اثرات شوي دي څنګه نقصانات در پېښ شوي دي نو په دې باندې د دې سوچ چې دی دا ډیولپ شوی دی چې باید دی دا شی نه وي دا شی دارنګه نه وي دا شی نه وي نو زه دا وایم باید چې موږ بچیانو ته خپل نجونو ته هلکانو ته خپل ماشومانو ته مثبت سوچ ورکړو بلکل ښایسته سوچ ورکړو نو چې موږ دوی ته ښایسته سوچ ورکړو دوی به ښایسته ګایېږي ښایسته عمل به هم کوي ډېر زبردست ستا د دغه خبرې سره تلې ژ ارام وکړه ستا د لاسه زما ستنې هم خراب شه ګرانو ملګرو زړه مې غواړي یو ډېره ښایسته او خوندوره سندره چې دی هغه به واورو ولې چې د موسم هم ډېر زبردست موسم دی الله دې ټول مسلمانانو ته خوشحالیان ور نصیب کړي ګرانو ملګرو یو ډېره ښایسته سندره ته راځي چې په ګډې سره وګورو Chicken.
جی ګران ملګری یو ډیر شایسته خوندور سندرم په دروازه ورېدل چاو ما ته اوس لا خاص आवाज را لوي موسم کله شایسته خو یخ را لې ما ته د هر موسم څخه خوند اخلي اوس ډیر خلک دا وایي چې دوړي دی بابا د دوړي سم خوند اخلي بیا ښه خوند کوي ګران ملګری یو بریک تیار دی راځي چې بریک خواته ورس جی ګران ملګری یو ځل بیا په پروګرام کې تاسو ټول ته شراغلاست وایم 08128333300 باندې تاسو مشته ټلیفون کول کولای شئ اوس لکه جمع یو خور ټلیفون را تاو کوي مشته چې دا ولور چې دومره زیاتې هغه باید چې ختم سي نو زه دې ته حیران یم چې کولور ختم سي کولور نه مطلب سادګي باندې ودونی هغه باوجود ما کم الکوانو فیملی چې دی انجلې نه پریږدي بې ته چې راتللې ته خپل ځان کالي خو ته پرکړې دي د خلکو د دنیا د شیان نه دی راخستې د دنیا خلکو ته ورکول د پاره نه وشلو د پاره هغه شیان تا کمره کړې دي فلانه د پاره سیټ نه دی راوړې فلانه د پاره کالي نه دی راوړې فلانه د پاره شیان نه دی راوړې نو د خلک چې ولور وانه فینه دادونه شیان به کم ځای ستایري باید چې د دوار خاصه سیستم ختم هغه دې خپل ډیماندونه کم کړي او دوی دې خپل ډیماند کم کړي نو بیا یو رښتیا چلې دی بالکل فرزانه ډیر شېسته خبره دې وکړله چې ولور کنه واخه خو بیا دې لور باندې یعنی دنجلی والا باندې ډیر بوج راسي نو بیا د الکان طرف چې د بیا سل ډیماندونه وي چې د الکرونا وي د دې ورندارګان وي اندرن دی وي خواش وي نور داسې تر ګور وي تر د مسجد مولا فور دوی چې یعنی ډیماند کې چې د لنګي به دې یعنی ډیر شان وي نو چې کوم متوسط کا خلک دی هغه ولور لازمی اخی درې منواګي واګي وی بالکل چا کوښنی بچیان پیدا شو دا اغول پرشیان وی نو دا ټوټل چې دا دور شیان ته ټول کې د دې اماونت په لکاو پی راځي نو خام خام مجبوری دی چې دا ولور خو د یو خوانی او رواج هم دی چې خو خلک بدا کول چې یعنی یو کله چې بل یعنی هغه خاصه خلک بل ولور په ټول بل د خلکو سره سوګ په صبر کول سوګ په نظر پر کول یعنی دی به یو مدد په کول یو بل سره لیکن اوس کمیج وګورو نیو ټرند را لته انجلی ډیماندونو وی د انجونی والا چې موږ د انجلی لپاره داسې ډریس واخې داسې جولرز په جولری به جوړي د دې په نامه په خور بل کې د انجونی والا هم غلط دی د الکان والا چې کم ډیمانډ دی هغه نه سازین خوري ز ستاسو معذرت غواړم زه هم چې لږ ستاسو لپاره غیدل ډیر مسله جوړیږي زه به دا خبره زه به یو سم پاکیزه خور خوړه پاکیزه خوري ته ما ته دارا ته وایي چې بای چې مطلب ډیر سادګي سره دا ولور سیستم نه لیکن ستاسو ډیمانډونه بیا ډیر زیات چې لیاله ډیمانډونه خیر پر ځان درنه وای وخت سره سره مطلب ضرورتيان چې څومره د انسان غوږ هغه ځاتیږي نو ټیک دا ولور که ځاتې زیات تر زیات مطلب یو لک پورچی هغه مطلب ځاتې دا د نه چنجلي خپل ډیمانډ ضرورت کې شي مطلب دونه دی وی چې به سیدا ستاسو کو شان په کې پرکېږي خپل چې کم شان هغه د ضرورت شان چې هغه پرکېږي نور خو لازم خبره ستاسو کوم ذمہ داري د غستا په هسبند باندې دا نو هغه به کمپلیټ درته پرکې نو لکه چې اوس سازین چې کوم خبره په خاني چې کوم خلک ولې کورونا به ولې دی به مطلب شاوخوا به ګرځېدل مطلب ګرد به کومک ورسره کولی دا ټرین اوس هم شته مطلب دا چې کوم زموږ خپلوان دي یا چې څوک هم وي نو چا چې واده کېږي یا څو چې خبرېږي نو لازمي خبر ده مطلب د کور ټولونې چې کوم شان وي یا د کور چې کوم شان وي په هغه کې لازمي یو کومک ورسره کوي چا چشور چا فریج ورکي چا چشور کې چا چشور کې ټیک ده دا شی وي لیکن زما کداس دا شی چې دی هغه سم دی نو زما ولور چې دی هغه مطلب لیش خاصه غوندې زمو لازم لیش خاصه ډلا پرې نه یو خبره ده زوایم چې شیان ور واخی د ضرورت شیان ور واخی ډیر زیات نه یو د چاکر وادو نو اتفاق سره زم تللی او مدی ویل دومره ډیر شیان ور لکړی دی یو کمره دی ډکه ده نه تر ازز ته ته د شکارا کوم شنو شیان اخیسته ته یقین کای کنه کای چوره لم دومره ډیر بدنیانو دومره ډیر سلمچانو دومره ډیر دی ګونو دومره ډیر شیان یو کمرې ډک سټیل شیانو دښنه هغه دی شی وی چې مطلب مور پلاټ چې کوم جوړې وي د انجلی د پاره هغه دا سی وی چې دی وای چې موږ خپل انجلی د مطلب هر شی ورکو زه زستا په خبر باندې دا کوم پرومی خوري ځوان چې دا د مور پلاټ ارمانو مور پلاټ ارمان چې یو شایسته د سونې سیټي د شایسته یو سو جوړې کالی او شایسته مطلب لوشي او کم فرنیچر شیان مګر دا کم دا نور شیان چې دی دا غیر ضروری اشیاء غیر ضروری اشیاء بالکل زه دا وایم فرزانه ګور دا جهیز سیستم چې دی دانن سبا ډیر زیاته بالکل جهیز هم زیاته دی دا زمش چې کم دا اوس خبره کېدل د ولور د حواله سره اهم اوسم ستا اصل کې مسله دا ده چې مش دا غور نکو کم ټیم چې هر کلچر هر
که پښتانه خلک دي کې بل کاست خلک دي که ار قوم خلک دي کوم ټیم چې یو کلچر جوړیږي دغه شاته یو ډیره غټه هیستوري داسمه د کلچر شیان هغه هیستوري دای چې ار معاشره چې دی فل دا ضروریات مطابق فل د جغرافیا مطابق فل د رهائش مطابق چې دی یو ششی انټروډوس کی په معاشره کې یو ششی راولي چې دی چې دی زمش خلکو ته د دې فائدہ ورسی کم ټیم چې دا کلچر د ولور کلچر راغلی یو د جهیز کلچر راغلی دا غي بیک گراوند دا نو دغه بیک گراوند دا نو چې ته په یو الګ باندې چې دی 30 لک ولور کې دا یا ته چې دی یو انجلی والا دونه مجبور ک چې په هغه په جهیز کې ته 0 میټر گاډی هم درکې بالکل ٹھیک تے داغے بیک گراؤنڈ دانو دا چھ دے خلق بیا آہستہ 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 پاغا کلچر کی فل ذاتی مفادونا ایٹ کئی اور آغا آخر چھ دے دا دا حد پورا دا زیرو میٹر گاڑی انجلی والا اور تعلق والا بھائی نو انجلی والا ہے ورکی الگ تھا نا آغا وی بھئی زمج دوی چھ مطلب دا پشتونو علاوہ چھ کم نور بلکل کاس دی جدی ما در تو علمانی با ہر قوم کی دارنگا شیانستا ولی چھ دا دا کلچر رسا دی رومی خان خوری یو فن بواور بلکل ہیلو اسلام علیکم وعلیکم السلام سینه الحمدلله دا الله احسان دی خورستانه مو د کوم زیسا جی زما نوم سونیا ده په تاسو نه خبرې کوم دا تاسو پروگرام نه کړته نو تاسو ډیره خوږې خوږې خبرې پکې کولې نو ما دا پروگرام دی بیا خو لږې د نما به چې لوکا لوټو کوم خوره دا واحد یو ته خوره شایسته خوره چې رښتیا ته خوږې خوږې خبرې وای کنه ډیر خلک دایز دي چې رښتیا ته ډیر ترخې ترخې خبرې وای نا دا ترخه خبره نه دي دا خو تاسو ډیره ښه خبرې کوئ او د ټولو فائدې خبرې کوئ ډیره مننه خو راته څه ویل غواړي دې په حق لا بس ما صرف دا په فرست ټایم دا پروګرام وکړ نو دا ځانګړي میټینګ یو لګو مخکې ما تاسو پروګرامونه ډیر شوق سره کتل نو دې نه خبرې پکې کوئ نو زه پاتل کې پاتې کې ما خپل فرینډ ته ورته خور ته کاری کوم زه ورته وایم چې سبق وائے یا پکور کی ناستے ډیره زبردست ډیره دې ټول ته جما سلام وایو او نشم درته خوږه خبرې کوم چې موږ خو خو وعلیکم السلام خوره دا چې به کوچ نه نه بچ دی نه موږ د رښتیا خبرې چې دی دا سمج کې کوچ دا خوږه خوږه خبرې دي ساه ډیره ډیره مننه جیرو می خان خور نو ما دا ویلې ما ولې باید دې چې موږ اوس خپل په بچیانو کې دا شی دارنګ ختمې دی سی او کلچر چې جوړ سی هغه یو دم موږ نه ریجیکټ کوي نه مش ختمه وای او نه دا سم لاره ده چې مش د اغه په یو دم ولی چې د کلچر د داشیانو د دار رسومات چې دی چیری کد وخت سره سره په دې کې لږ غلط شیان اټ سی وی دی نقصانات است د دې شاته د دې بیک گراوند لکه ما ول چول دی اغه په یو فائدې باندې دی بالکل اغه مش په یو فائدې باندې جوړ شوی دی نو باید دی مش خپل په بچیانو کې دا احساس پیدا کو چې چیری چې مش په رسومات کې مش په کورو کې دا رنګ غلط شین راسي مش دوی په تربيت کې دا شی واچو چې به دوی خپل په دې باندې سوچو کې دوی په سوچ کې مثبت شین راسي دوی منفي شیانو خلاف سي پر غلط شیانه دوی رد کې خپل نن کا پاکیزه دا وای چې مطلب دا شی چې دا شنه دی چې مطلب جهیز سم نه دی چې انجن باندې انجن په کورنیان باندې ډیر زیاته بوج واچي او دا الګ د پار چې ډیر ولور شنه دی نو دا د دې د اغه تربيت د دې د اغه سوچ خبر ده چې دا فل په خلی باندې راوي دا د دې سوچ دی ٹھیک دی دا ظاهر دی دې ته د دې تربيت ورکول سوي دی بالکل نو باید یې مشپل ماشومان ته چې دی همیشه یو مثبت سوچ ورکو دارنګ منفي شیان چې مش ماشومان ډیر زیات ګوري او ډیر زیات احساس کوي دا غيغه نو هغه بیا د دې په ذهن باندې چې دی لږ غلط اثرات ما چي نو باید یې مشپل په کورنیانو کې دارنګ شیانو باری کې وګایجو او دې ته غلط قرار ورکو چې دا شیان چې دی دا سم نه دي ترکه هغه سره د اوس د دا د کښنیوالي د سټیج ته د ماشوم توپ سره هغه چې دی دا د شیانو چې دی محسوس کوم شروع کی ظاهر دی احساس چې تور کې بیا دا سوچ ډیولپ کی او سره سره فرزانه لکه دنیا چې دا لازمي خبر دنیا کې شي خلک هم مستبد خلک هم مستبد بالکل دنیا چې دا مطلب تر تر کارونه کوي دنیا چې دی مطلب نه وی زیادات هر شی کړ دی نو لازمي نه دی چې دنیا کې به خلک چې کوم غلط کارونه کوي مشو باغونه سکولای مش کوم کور والا چې کوم فامیلی ممبرز دی لازمي خبر دی په خپل ماشومان ته ګرلاین چې کوي هغه شی
چې دا شی تا لپاره غلط دی ستا فیوچر لپاره غلط دی نو باید چې دا شی زه اوایډ وکړم که تا دې شی زه اوایډ نه کړم لازمي خبره سبا تا ته مطلب دی زه ډېر غټ غټ نقصانات تا اخیستلی سي او داسې بالکل سوې دي څوک چې په دې باره کښې اویرنس نه لري یا چې کوم مور پلار د هغه خپل ماشومان ته نه دي وښولی نو هغه چې در یو لیول رسېدلی دي تر غټ لیول رسېدلی دي نو لازمي خبره ده چې د ودو یا چې کوم د ولور سچویشن په دې باندې راشي نو باید دوی په ځان باره نه ډېر پاک حیرانې مور پلار ته وایي چې تاسو موږ ته مخکې نه وو راښولی دا شنو زم باید چې دا شی چې دغه مطلب بالکل جړ دی باید چې ختم شي زم فرزانه نن یو ځای زه تللې وم نو یو ډېره ښایسته خبره ده زه دلته خپل د ګران کتنګ څه شیر کوم نو هلته دا ګایونه سره کېدلی چې بهیي د بهار موسم دی اور شجرکاري مخ ته راځي باید دوی دا ټایم سکولانو کې انسټیټیوټس کې خپل ماشومانو ته په کورو کې په محله کې په کلي کې دا خبره چې دی وکړو چې بهیي ته چې دی دا په دا کار کې چې دی زیاته زیاته شریک شي اور باید دوی موږ خپل ماشومانو ته د دې زیاته اویرنس ورکړو نو هلته یو سړی یو خبره شیر کوله ویل ویلي یو یو ورځ زه دوی په روډ باندې تېرېدلم یو ډېر زوړ سړی و هغه چې دی هلته په روډ په کناره باندې هلته درخته لګولم نو وایي زه ورته ودرېدلم نو دوی ډېر شپنجیره یو وایي ما ورته وویل ما ویلې کاکا ته دا درخته لګوې ستا دونه عمر دی تا درخته چې لویدله یو مکان ته رسېدله ته به ژوندی که به مړې وایي ده ما ته دا رنګه وکتلې ویخندلې ویل ویلې ما دا درخت زه په دې ګای نه لګوم چې زه ځان ته لګوم چې زه به د دا درختې د میوه به وخورم یا سایته به وخورم که زه به مړ یم که به ژوندی یم زه دا وایمه چې دلته زما د باده چې به دلته کوم راهګیران تېرېږي په دا لاره به تېرېږي هغه به په ګرمۍ کې د دې په سایه کې کښېني او د فروټ په موسم کې به د ده فروټ خوري زبردست صدقه جاریه بالکل نو دا څونه ښایسته خبره یې وکړه ډېره ښایسته خبره نو هغه خبره زه د دې خبرې سره ریلیټ کوم که نن موږ خپل ماشومانو ته دا تربیت ورکړو سبا به د هغه تربیت میوه دوی خوري لازمي بالکل اور هغې کې به زموږ هم ډېره غټه حصه وي نو زه وایم چې که یو ښه درخته لګوي د هغې میوه باید چې خواږه وي که تروه وي بیا دې دې رنګه اواز بیا تروه دې بیا ډېر نه خوري نه لږ زبر دي هغه مېرمنې چې ډېر نو خیر د بریک خواته ځم بیا راځم د میوه په متعلق زه یو خبره درته کوم ګرانو ملګرو یو بریک تیار دی راځي چې بریک خواته ورځو ګرانو ملګرو یو ځل بیا په پروګرام کښې تاسو ټولو ته ښه راغلاست 508-128-3330 باندې تاسو موږ ته ټېلیفون کول کولی سئ ګرانو ملګرو ما چې کوم د میوې خبره کوله ګرانو ملګرو که داسې میوه ایجاده سوله چې ډېر زیاته مطلب هغه تیز هغه لړاکو مېرمنې چې دي لکه زما رنګه نو هغوی دپاره چې دوی هغه فروټ ورکول سي نو اواز بیا بند سي لکه دا زموږ همسایګانو هغه چې نن سبا بند نو بیا به دا ډېر زیاته نه سي ګایدلی که هر یو چې هره خبره ورته وکړي اوس لکه دې ته من خبره یا فرزانې ډېر ښایسته خبره دې وکړل زه خو جنګ خو یې لکه زه د سایه سم بیریږې سایه سم بیریږم مکه د شپې لایټ نه بندې ګور ګرانو ګرمنو کتونکو نن دی راباندې وار په وار کښې خو زه خاموش یم چې زما غاړه یې ورسم سي نه والله بس ده نه دا ډېر زبردسته کیسه ده چې اواز یې چې مطلب لږ سره خراب وي بیا ډېر زبردست دی نومونه به واخلم کنې ستا په اواز باندې چې نور مزید وګیم ډېر خراب شي بالکل نو ګرانو ملګرو د سنجاوي څخه حبیب رحمان ورور چې دی موږ ته ټېلیفون کول کړی دی سیف الله جان د زیارت څخه ادریس خان د کوټې څخه عزیز الله د کوټې څخه شیر اعظم د لاهور څخه ظاهر شاه د مردان څخه نور رحمان آرټیست ورور د پشاور څخه قسیم خان ورور د جاپان څخه دل افروز خور چې د پشاور څخه د کوهاټ څخه جمعه خان ورور چې دی د پنډي څخه شاه وزیر سلیمان خیل د ملتان څخه کاکړ سلیمان خیل د پنجاب څخه نادر شاه د مردان څخه سید نواب د کراچی څخه محمد عمر د سعودي عرب څخه ټلیفون کول کړی دی ستاسو ټولو ډېره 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 مننه چې تاسو موږ ته ټلیفون کول وکړي او تر اوسه پورې مو سازین برداشت کړي نو فرزانې ګور په تام یو چم ونه سي ګوره ته نه اوس زه درتوایم زه بالکل سمه وم دې ته چې مه وکتې هغه وایي په بل مه خانده هغه به په تا باندې کېږي نه په بل چا وایي مه خانده نه نو په دې مه وخاندي زما ستونی دا نه په بل پروګرام کښې دی په خاموش ناست ور موږ په جریږو اصلي کښې زموږ په کوټ کښې زموږ په ښار کښې چې دی نن سبا دا د غاړې نه جوړې ډېره زیاته راغلي ده اکثر خلکو ته دا مسله ده دا تکلیف دی اور د هغې وجه هم دغه دی چې دا دوړې ډېر زیاته دي
دي او داغه حل دا دي چې باید دی میچ دی په دا موسم کې چې دی دا پلیش په شجرکاری باندې لښ توجه ورکول دا درختی دا ګلان دا شین چې دی دا چې دی دا هوا په صفاقي هوا صفاقي دوړ چې دا دا صفاقي دا بزان باندې اخی باران راولي اکسیجن ورکي او باران راولي نو دا ټول نه جوړیانو لپاره باید دی چې میچ دی په دې باندې شجرکاری چې دی هغه ډیر زیاته ضروری دی دا شانم مش باید دی خپل په کورو کې خپل د بچیانو سره ډیسکس کو نه ته کې دوی ته نغې خو په اسکولانو کې ظاهر دی په کتابو کې دا شانسته لیکن باید دی چې مش په د کورنۍ لیول باندې دا خبرې وکړو نه نو بالکل اور سر اور سر مش دی ډیر مشمان دی چې دی په داشان کې انټرېسټډ هم دی دا چې مطلب ډیر خلک دي چې مطلب کدي زی درختونو سره کې دی تر ګور د مخت مخت روانې چې راځي درخت لګو راځي درخت لګو نه حقیقت هم دا خبره ده چې کم ځای کې درختی وي شایسته شایسته ګلان او پاغه ځای کې چې دی موسم ډیر زیات ټنډه وي کول نه زیات مثال اخلم آی ها زبردست بالکل لازمی خبر ده درخت چې دی مطلب ډیر زیات دی اور سر اور سر زم کې انسان مطلب ټیک د انفارمیشن تاسو ته شي رسته کړه ټری واره کې ما چې کوم درخت دی چې د پرېوستر راوخره دی فائدې وګوري زم هر انسان چې دی هغه به خامخا درخت لګي هغه نه یو بم نه د روان سل درخت په یو وای کې بل چې دی فائدې چې دی مشه به تاسو یې ټول ډېر ډېر مننه چې ډېر زبردست خبرې وکړي ستایم ډېر ډېر مننه نو ګران ملګرو چې کوم ځای کې شایسته درخت وي شایسته ګلان وي شایسته چمنې وي تاسو هغه ځای خلګو ګوري ډېر شایسته دماغونه نه جنگونه کوي نه شرونه کوي چې کوم ځای کې چې درخت نه وي نو اوبه نسته اوبه چې نه وي دوړي ډېر زیات وي نو داغه د وجه سره ډېر زیات خلک چې دي جنګیره معلومیږي نو معلومیږي نه بلکې دی نو ګران ملګرو خپل د وطن دپاره خپل د ځانو دپاره خپل د راروان سباون دپاره شجرکاري چې دی ډېر زیاته ضروري دی باید په دې کې ډېر زیاته عیسه واخلئ ګرانو ملګرو یو ډېره ښایسته او خوندوره سندره تیاره ده تاسو واورئ سندره مش ټول ټیم ته راکړئ اجازه تر بل پروګرام پورې د الله پامان We'll be right back.
جنگ کې خور کلی پایمان دی جنگ لټلی سرمان دی جنگ نورې لمبه ناکړې دا وړې وړې راټولې ستا تاریخ شمله ور وژني